چوک بولان میډیکل کالج کې، چوک چیتا کې، چوک انجینر الحمدلله، چوک ایکسین ریټایر دی، چوک ډاکټر ریټایر. دا د خدای برکات او د جمالدار صاحب برکات. بیا وخت تېرېده، ډېرې مسالې ورکې راغلې، خو ورکې جلوسونه وشو، دغه هم وشو، ستړي ستومنې جوړې شوې. دقسې ستاسې کې دغه بلا کس و، دا وزیر اعظم جونیجو، هغه د دې سنگ بنیاد کېږدول. گورنر امیر ګلستان جنجونو دا کام کشر دا واورو، بیا افتتاح هغه کړې وه. دا د موږ او رګزو پیله د ناستې ځای و. یا زم کېدو پورې د کسې د څه جوړ شو، دا ټوله موږ د اورګزي پیسه ده، دا ځای د موږ جوړ شو. بیا بدقسمتي سره یو پردی غام د موږ ملک ته راغلو، اول روس و، بیا امریکا راننوته. دار بدار خورې په سار او چې سترګې وغړې، د موږ پلرونو نیکونو غورو نیکونو نشونونه ړنګ شو، جوماتونه ړنګ شو، حجرې هم ړنګې شوې، کاروبار هم تباه شو، ځمکې هم تباه شوې، هر شی تاسو نه شو. موږ چې کوم وخت تېر کړ هغه یو الله ته معلوم دی، تاسو ټولو ته معلوم دی. مختصر ده، دا ځای چې کله جوړېده، دا اوله نوره دا ضلعي هیډ کوارټر دی و تحصیل هیډ کوارټر کلایا وه و غلجو وه. دې باندې دا ټولو ته که کوزه دي که پاسه دي، دا ټولو ته قابل قبول و. په دې زموږ ټولو سلسله روانه وه. بیا 2019 کې چې کله موږ ضم کو، نو موږ ته د ضلعي درجه حاصله شوه. دا حد هنګو دی. خو موږ د تاسو توسط سره دا خبره کوو چې هغه وخت دا هیډ کوارټر تیرا اندیزه نه چلیده، اوس داسې څه وجوهات یې چې نه چلیږي. و د ضلعي کومه ضروریات دي، ډي سي چې ني، اي ډي سي چې ني، پولیس چې ني، ججان چې ني، د هغه دومره ضروریات دي که نه، چې هغه د اورګزي وجه کې هم نشته. موږ چې کوم مسایل دې ځای نه اوس حل کېږي، کشتي روان دوا دی، او چې ته یې وخېږې که نه، نو بس موږ ته که خیر وي که نه، لکه د ځای په ځای سړکو کې موړونه وشي، بس دغه د بعد یو موړ بل دی، بل نه تېرېږي، بل دی، د موږ مسایل حل کېږي نه، بیا زیاتېږي. بیا چې کله دا واقعات شروع شو، موږ دا ټول اورګزی دې ځای نه راووتو. هغه وخت جي جي ایم این اے و او سینیټر صاحب و. بیا که څه ایف آی آر یې موږ باندې کاټ شوی، خدای مهرباني وه که تا ورسېده. خو بیا دې کې جي جي تېره کاله زیاته د سینیټر صاحب کردار و چې موږ ځای لاړو، وزیر اعلی لاس نه ونیسته و موږ ته یې راوسته. هغه ځای کې موږ دا خبرې ټولې وشوې. ویلو چې څومره پورې د تاسو متبادل ځای نه وي، تاسو د اورګزو دا هیډ کوارټر وي. بیا هغه وخت کومه موږ د 9 ډیو سره وو، د 9 ډیو دا دغه کې دی، دا کوواټ دا کیله. هغه وخت د میجر جنرال اسد صاحب هغه هم دا ویلو چې بس څو پورې متبادل تاسو همدا هیډ کوارټر دی. ښه که څه آی دین یوه نوې لوبه یوه ختمېږي، بله راوځي. مو مختصر ده، حالات و واقعات یا غیر یقیني صورتحال دی، سات کې یو څه دي، سات کې بل څه دي، پټه غونې دی، ته ما وایه زه تا وایم، پته نه لګېږي. خو دومره پورې موږ دا حکومت ته عرض کوو چې موږ اورګزي د موږ خپل وطن دی. اورګزی الحمدلله کوواټ کې هم آباد دی، انګو کې هم آباد دی، جنګو فتح جنګو پورې ورسېدو. د تو پورې موږ کسې متبادل ځای موږ دغه کړی دی د قومونو په مشورې باندې. و چې موږ وزیر اعلی ته لاړو، که لور و که پر موږ ټول په مشورې لاړو، په مشورې دا خبره مو کړې وه. نو موږ دا عرض کوو چې کومه منډه درله وي، هغه زه به دا ویم، ما جي جي ته هم ټلیفون کړی و، هغه چې ته د زړه مسله را جوړه دی چې که ما لږ ما ته صحت اجازت راکړي زه درځم. خو بس هغه پورانه ما د هغه ذات رانغله، بل چې کوم ځای کې چا ښه کړي ښه یادوم. اوس مو سینیټر صاحب سینیټر هم دی، د مو ایم این ایم دی و د مو ایم پی ایم دی. ټول بوج اوس په اورنګزیب صاحب باندې دی. مو دغسې وروري ناست دی، خپله کب سره دروغ سړی بیا منافق دی. کوم ځای کې چا ښه کړي ښه یم، که کوم ځای کې څوک دغه کوي که نه، نو ورته دغه کوی شو چې کس اوس د اورګزو باندې صاف وخت دی، مخکې دم قرباني کړې وه، میدان ته راوځه
دا واک اختیار وزیر اعلی څخه دی راشه د قوم ځان سره که د مشران ځان سره به که غونډه ورګزه ځان سره به آپ د سره چی مو پرمن خلکو مخکې من پرمن احتجاج کړو مو هغه وخت احسان الله डी पी ओ माली से मुकुम गाड़ी से जवली मुकुम वाले सरकारी हमला को ता मुतावन करते ता मु बांधे फैया रिकॉर्ड के ना आगा धागा पोष पे बयान अल्हम्दुलिल्लाह कथा लगाशवा मु न गाड़ी से जाऊ न रोडू न बला को तो चो पर मु दा मसाला भी मु का गलजो दे का डबूरे दे का मिस्टियो मिला दे का कुजा दे मु बाहर जाके दाखपल एहतजाज को सदा हेडक्वार्टर मेरा बनी हो का दाखपल जमान वो साथा دا فعل ما خصوا کله حالات او واقعیت خشو بس جهات د ټولو دغه په مشتری باندې شوی دی غزه باندې مو اتفاق وکړو چې جوړیږي فعل انداز ساتو دما خدا خبره وي نورې خبره کبه چو کو به حکم ادا دي دغه لیکل دي درخواست مم لیکل دي ا درخواست پیدا کو مېر صاحب هم نه درغله هغه تام جواب شه او پوش پټی دو سر هوکار نه کیږي تا کوم ووټ درکړی دی کا سېنیټر صاحب تی کا مېر تی دا چې میدان کې ودرېږه قوم مخکې شا قوم د پر قرباني وکني بیا مخې ته رانه شي اندازې دی که نه دی هغه پکې کې خدای سره شو خوشحال مکي زه دا څه موقع ده چې اوس دې موقع کې اورګزي کټه کټه ته د اورګزي اوس تا بیا څه کوي ته بیا اورګزي سره ځان سره لیکم شپږ قومه نو دا مې ربني وکړو څه په وبه دا باندې مو کوزان د مورونه دي هغه ته مو بار خلخنده دي د مو اورګزي دي هغه مشکلات مو مشکلات هغه مشکلات داسې مزال به مشترکه کو ته د ټولو ورکه خیر او برکت ما یو قراردادم لیکل هغه به بیا پیش کو نور کچا څه خبره کوله دا بیا بس دې شي صاحب ته